زما محترم و قدرمنو مسلمانانو، الله رب العزت منگ ټول دی دنیا ته رالیږلي یو د یو خاص مقصد دپاره چې هغه د الله رب العزت بندگی ده. نو په دې دنیا کې څه داسې حقوق دي، هغه څه حقوق الله دي، څه حقوق العباد دي، څه بندګۍ او عبادتونه الله سره تعلق ساتي، څه بندګۍ او عبادتونه هغه چې د ثواب ذریعه د هغه مخلوق سره تعلق ساتي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی المسلم اخو المسلم، او قرآن پاک کې مرازی انما المؤمنون اخوه، حدیث پاک کې مرالل چې مسلمان د مسلمان ورور دی. مسلمان به بل مسلمان سره ضرور ولې ژوند تیری، یو بل ته به تکلیف نه وررسوي، د یو بل خلاف به سازشونه او سکیمونه نه جوړوي. بل حدیث پاک کې راځي المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، مسلمان هغه دی چې د جبې او د لاس د شر نه بل مسلمان محفوظ شو. نو دام د ثواب یو ذریعه ده، یو عبادت ته منګ الله ته سجده لګو، منس کو، روزه نیسو، حج ادا کو، زکات ورکو، دا عبادتونه دي. خو په یو معاشره کې، په یو کلی کې، په یو محله کې ښه ژوند تېرول، د خپل شر نه بل مسلمان محفوظ کول او بل مسلمان د شر نه بچ کول، په خپل هم فتنه کې ځان نه اچول او د ګناه نه ځان بچ کول، دا د ثواب یو ذریعه ده. قرآن پاک کې الله رب العزت فرمای ولا يحيق المكر السيء الا باهله، وای دا خلق چې کم دي، دی چې کم سازشونه او مکرونه جوړي د یو مسلمان خلاف، نو وای دی دغه مکر او دغه فریب او دغه سکیم او دغه سازش دا بل چاته نقصان نه ورکوي الا باهله، دا بنده پکې په خپله ګیریږي. او بیا مخکې فرمای فهل ينظرون الا سنة الاولین، آیا دا خلق نه ګوري چې پخوانو خلکو سره، انبیاء کرامو سره، پیغمبرانو سره، رسولانو سره د وخت چې کم خلکو مقابله وکړه او کم سازشونه جوړ کړه، الله پاک هغوی څنګه ناکامه کړه. او بیا الله پاک فرمای وی فلن تجد لسنت الله تبدیلا ولن تجد لسنت الله تحویلا، وی زما قانون چې کم دی هغه د مخکې نه را روان دی، زما قانون به نه بدلیږي. چې خلق یو مسلمان خلاف سړی څومره سازش جوړوي، د تکلیف ورکولو، د قتل منصوبې ولا جوړي، د ضرر ورکولو منصوبې ولا جوړي، د مال وهلو منصوبې او سازشونه ولا جوړي، نو الله پاک وی دی دغه سازش به هم د دې خلاف استعمالیږي، دي ته په خپله نقصان رسی. څنګه چې د مخکني پیغمبرانو خلاف د وخت هغه طاقتور خلک راپاسېدل او هغې سره مقابله وکړه، الله پاک د هغې سازشونه نست او نابود کړه او پیغمبران یې په خپل میشن کې کامیاب کړه. بل حدیث پاک کې راځي الظلم ظلمات یوم القیامه، وی دا ظلم چې دی انسان بل مسلمان سره ظلم وکړو، تکلیف یې ورکړو، حق یې ولې ووو، وی دا به د قیامت په ورځ د تیرو شکل کې
او قیامت کې به آخرت کې به وي یو مسلمان بنده حاضر شي یو مؤمن بنده به حاضر شي د به ډېر عبادتونه کړي منځونه به یې کړي حجونه به یې زکاتونه به مال به یې ورکړي خیرات به یې ورکړي صدقات به یې ورکړي حدیث پاک کې راځي وایي بل مسلمان به وایي چې د زما حق والی د په ما ظلم کړی د په ما زیاتې کړی د ما ته کنزل کړی د زما غیبت کړی د په ما بهتان لګولی الله رب العزت به فرمایي چې د دې انسان دا نیک عملونه د هغه چې کم غیبت یې کړی د هغې په بدله کې حساب کې یو ته به ورکوي خپل د ده د اعمال چې کله وایي کم شي ختم شي او د هغه ګناهونه لا ختم شوي نه وي غیبت او پردی حق نه ختم شوی وایي بیا به وایي چې د دې چا حق یې والی دی د هغه ګناه راوالی د ده په دې سر انبار کې بیا صحابه تپوس کوي د دې نه مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي صحابو ته وایي مفلس او غریب څوک دی صحابه ورته وویل هغه چې هغه سره نه مال دی نه دولت دی نه درهم دی نه دینار دی پیغمبر سلام ورته دا ټوله حدیث بیان کو چې پردی حق به والي د دغه نیک عملونه به هم تلاړ شي نو وایي مفلس چې دی دقه بنده دی زما د امت چې ډېر نیک اعمال به یې کړي خو حقوق العباد کې به ترې کوتاهي شوي د الله حقونه به پوره کړي خو د بندګانو حقوق به ترې پاتې شوي پردي مالونه به ورسره وي حقونه به غیبت به دا ټول نیک اعمال به ترې دې بدله کې والي وي دی به غریب پاتې شي وایي دا زما د امت غریب سړی دی چې د چا ټول اعمال څه دی ختم شو زما محترمو چې منګه د بل مسلمان د خیرخواهۍ خبره کوو او د بل مسلمان سره ښېګړه کوو ظلم نه کوو صحابو هغوی به خپل حق دباوه د بل مسلمان حق به څه دی هغه ورکوو ځکه قرآن کې الله پاک د هغوی ستاینې وکړې او صفتونه یې وله راولېږل ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه خپل حق دباوئ او د بل مسلمان حق ورکوئ غزوه ده غالبا غزوه یرموک دی صحابه دي جنگیدلی دي او صحابه تږي شوي دي غزوې له تللي دي یو صحابي رضی الله عنه فرمایي چې زما د تره زوی ما سره مشکیزه وه چې زه کله ځای ته ورسېدم صحابه ډېر تږي ما یو واورېدو چې ومې کتل مې د تره زوی وایي ما مشکیزه ورمنډه کړه ابو جهم رضی الله عنه فرمایي او وایي ما چې ورمنډه کړه مشکیزه مې ورنږدې کړه او وایي په خوله مې ولې اوبه کېښودې نو وایي بل یو صحابي نارې کړه وایي د تره زوی ماته ووی داسې اشاره وکړه نو وایي ما هغه پرېښودو او هغه له مې په منډه اوبه یوړې وایي چې هغه له ما اوبه ورکولې یو درېیم صحابي دی هغه یو وکړو وایي هغه ما ته اشاره وکړه د مرګ وخت دی زنکدن دی تنده ده وایي چې هغه وکړې ما ته اشاره وکړه وایي ما چې هغه له ورمنډه کړې چې وررسېدم هغه شهید شوی و وایي چې بیا د دویم له څنګه راتلم هغه هم شهید شوی و وایي چې بیا د خپل تره زوی له رارسېدم هغه هم وفات شوی دا د هغې قرباني وه چې مسلمان به مسلمان سره ښېګړه کوي او کامل مسلمان هم دغه دی مکر او سازش به نه جوړوي څنګه چې الله رب العزت وایي زما قانون دی چې زما د پیغمبرانو چا سازش جوړ کړی و هغه ما هلاک کړه قارونو د موسی علیه السلام خلاف سازش جوړ قارون الله ډېر مال او دولت ورکړی موسی علیه السلام د تره زوی کیږي ډېر مال وسه د خلکو په مالونو به یې قبضې اچلې کچه فصل به یې اخیستو او چې بیا به کله پوخ شو ارزانه باندې او چې پوخ به شو بیا به یې خرڅو زکات به یې نه ورکو موسی علیه السلام ورته دعوت ورکو
د زکات نه انکار وکړو چې ما د باندې ایمان راوړی دی مونځ کوم عبادت کوم اوس رانه خپل مال هم اخلي او وایي دا مال خو ما په خپل هنر ګټلی دی دا دعوه به یې کوله موسی علیه السلام بني اسرائیلو ته به دعوت ورکو راټولول به او دعوت به ورته ورکو یو ورځ یې ټاکلې وه ټول بني اسرائیل یې راټول کړه او دعوت یې ورکو قارون سازش جوړ کو د پیغمبر خلاف او یو ښځې له روپۍ ورکړې پیسې د هغې وخت ورکړې چې ته په موسی علیه السلام باندې الزام ولګوه موسی علیه السلام لګیا دی خپل بني اسرائیلو ته بیان کوي وایي په هغه ورځ یې داسې بیان وکړو چې دا ښځه مو یارېده او ټول خلک جاړي بیان ته وایي دا ښځه مو یېرېده وایي غلې ناسته ونه پاسېده چې زه دا ووایم چې په دې موسی علیه السلام بهتان ولګوم چې ده ما سره بدفعلي کړې ده نعوذ بالله من ذلک وی قارون ورته اشاره وکړه وی دا ښځه پاسېده او ټولو خلکو ته ووی چې دې تاسو ته بیان کوي او دا تاسو ته حق وایي چې دا کار کوئ او دا مه کوئ او په خپله داسې کار کوي وی موسی علیه السلام پاسېدو هغه ډېر جلالي پیغمبر و وی دې ښځې ته یې وی چې ستا د په هغه ذات قسم وایي چې کم ذات ماته سمندر کې لارې کولو کړې او زه یې بچ کړم او فرعون یې غرق کو چې رښتیا رښتیا ووایه وایي ښځې چې دا واورېده په رپېدو شوه او ویرېده چې دا قسم یې واورېدو ښځې وی چې ماته فرعون د قارون چې دی د پیسې راکړې وې چې په دې پیغمبر باندې دا الزام ولګوه بهتان پې ولګوه د ده خلاف یې دا سازش قارون جوړ کړی و موسی علیه السلام په دغه ټیم کې وفرمایل اللهم خذه ای الله ته دا قارون رونیسې وی دغه ټیم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی موسی علیه السلام چې کله دا وی چې الله دې رونیسې نو وی دا قارون چې وی دا د دې پنډو عمره خښ شو په ځمکه کې وی ده سره یو دوه ملګري نور هم او د ده ډېرې مالدارو په خچرو او په اوښانو او په څاروو به د ده چابیانې ګرځېدې او دومره پورې راځي چې ځان له د سرو زرو یو بنګله جوړه کړې وه او چې د اس کوم زینو او هغې به دې به ورختو هغه هم د سرو زرو د جوړ کړی و وایي هغه هر څه ترې پاتې شو هغه یې وله په سر امبار کړه وایي ورو ورو ښکته کېدو وایي ډوب شو نور ملګري مو سره الله پاک چې دی هلاک کړه ځکه چې یو سازش یې جوړ کړی و د موسی علیه السلام خلاف او الله پاک خپل دین ته چې دی هغه ترقي ورکوي خپل پیغمبر چې دی هغه ناکامه کوي نه او داسې بهتان چې هغه د ښځو د قسم نه دا الله پاک نه معاف کوي نو د موسی علیه السلام خلاف قارون سازش جوړ کړی و هغه الله پاک څه دی هلاک کو سره د مال نه د دولت نه د ټول جایداد سره هلاک کو او بیا علما لیکي چې هغه ځای اوس هم هلته تکې تورې اوبه دي ترسکونې اوبه دي هغه نه بحر قلزم سره دی او نه دریای نیل کې شامل دی ځان له یو لوی ډب دی دریای نیل ته وایي مصر کې نږدې دی د هغې اثرات هغه آبادا کوم ځای چې دا تور او څښه اوبه دي همدغه ځای کې و چې دی دا قارون و د ده خزانې وې دا ټول دغه ځای کې وایي ښخ شوي نو د موسی علیه السلام خلاف سازش الله پاک چې دی د یو مسلمان خلاف سازش نه خوښوي ابو جهل
رسول الله صلی الله علیه وسلم چې رحمت للعالمین دی په ټول امت باندې خفه کېدو به او دعاګانې به یې کولې تر دې پورې راځي چې دعا یې کوله یا الله وایي نن ورځې د دواړو عمرینو کې یو کس چې دی هغه اسلام ته راولي بیا عمر رضی الله عنه اسلام قبول کو ابو جهل په نصیب کې نه و پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام با په خپل وخت کې د یو یهودي د یو مشرک او د یو فاسق او یو بدکردار انسان چې بوم بیمار شو او هغه به ورسره بد کول نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اخلاق ډېر چوتو هغه به الټه ورسره ښېګړه کوله درې قسمه اخلاق دي یو داري تا سره څوک ښه وکړي ته هم ورسره ښه کې تا سره څوک بد وکړي ته ورسره بد نه کې تا سره څوک بد وکړي او ته هم ورسره بد وکړي او تا سره څوک بد وکړي او ته د هغې چې څومره بد یې در سره کړي دومره زیاتې او بد ورسره ته هم وکړي خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اخلاق لوی اوچوتو چې چا به ورسره زیاتې وکړو پیغمبر سلام به عفو ورته کوله په زړه سره به یې معاف کو په ژبې سره به یې معاف کو ابو جهل دی یو سازش یې جوړ کو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خو د هر چا تپوس لځي ځان یې د قسته بیمار کو او یو لویه کډۍ وویسته او د هغې د پاسې د کجورو دغه واچلې پاڼې او هغه ځای پټ کو د عربو ځمکه داسې ده هغه لاندې بره به یې خوله تنګوي خو لاندې بیا څه کېږي کولاویږي ځکه شګنه ځمکه ده سازش یې دا جوړ کو کویې وکانستو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به زه پیغام ولیږم د چا په خوله چې ابو جهل بیمار دی نو چا دا واوري ماله به هم راځي نو چې راځي په لاره کې به د کډې ته پریوځي نو چې خلک راټولیږي نو کډه به موږ به نور هم څه د کولاوو لاندې به پکې روان وي موږ به تخلاص شو نعوذ بالله چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیغام چا په خوله ولیږو چا ورته وی ابو جهل بیمار دی رسول الله صلی الله علیه وسلم به په کور تېرېدو را تېرېدو په دغه طرف را روان شو چې کله کډې ته راورسېدو کوی ته راورسېدو او ورنږدې شو جبریل علیه الصلاۃ والسلام راغی وی پیغمبره رستو شه ستاس د پاره سازش جوړ شوی دی د قتل کډه ده مخکې د کوی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په شا لاړو ابو جهلو دماغو یې کار ونه کو کافر و جاهلو چې دا یې واورېده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په رستو لاړو نو رامنډه کړې ده کور نه او دا یې لالچو چې زه به د پیغمبر ته ویم چې ته خو زما تپوس له راغلې راځه راځه چې څنګه له کوره ورووتو په کډې ورمنډه کړې په خپله ورپرېوتو هغه شګنه ځمکه وه وخت په وخت چې خلکو به لاس ورکو نوره شګه به پرې پرېوته بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر مهربانه ذات و د ټول امت باندې رحمدله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دغې باوجود هم راغی وی لرې شئ معجزه وه پیغمبر سره د الله امدادي لاس یې داسې ورښکته کو او روی خیزو دا یې معجزه وه د دې باوجود هم خدای ورته شرط ولګو چې ابو جهله روباسم دی د مرګ د خولې نه خو ګورې کلمه به وی ایمان به راوړې هغه ورته وی واو وی چې ته ما وباسې زه به کلمه ویم هغه چې کله لاس یې ورکو او په معجزه باندې بار روویستو نو اوس یې ورته وی کلمه ووایه وی نه کلمه نشم ویلی هغه جاهل و
د خپل قوم په نوم غیرت کو وی خلق بسوي چې ابو جهل ایمان راوړو دوکه وکړه چې کوم خلکو ضد او عناد نو کړي نو الله رب العزت داغي مقدر په ایمان کړو ایمان یې راوړو خو ابو جهل زدیو زد بیکاو او د ابو جهل او د اخنس او ابو سفیان له ایمان نه وروړي د دې درې وانو بارک راضي ابو سفیان رضی الله عنه ورستو ایمان راوړو بیا چې پیغمبر علیه السلام به وی کله د شپې قرآن تلاوت کو دا درې واړه کافر وراتلل به ځان ځان له به غوږ کېښودو ورته ټوله شپه به ناست ځان ځان له به راتلل او یو به وی جوړ زمانه څوک نه خبرېږي بل به وی زمانه څوک نه خبرېږي نو چې کله به سهار شو ټوله شپه به پیغمبر ته علیه السلام ته غوږ ایښی نو چې کله به سهار شو نو چې روان به شو نو په لاره به درې واړه خدای یو ځای کړه نو یو به بل ته وی تاسو کول نو خبره به تېره ووته وایي زه خو تلاوت اورېدوله راغلی یم قرآن اورېدوله وایي زم راغلی یم بیا به یې وي یاره دا خو موږ ډېر زیاتې کوو چې یو کافران او د مشرکینو مشران یو او د قرآن اورېدوله راځو نو وایي چې کله بیا لاړل نو په بله شپه باندې بیا هر یو ځان سره سوچ کو چې موږ خو واده کړې ده چې نه به ځو هغوی به نه راځي راشه ته لاړ شه قرآن واوره کافرو نو یو هم راغی کېناستو په خپل ګوټ کې یو ځای کې بل په خپل ځای کې کېناستو چې د ساري بیا تلل بیا یو ځای شو یاره موږ خو دا ویلي و تاسو بیا راغلی په دریمه شپه بیا یې وی بیا ټول سوچ کو چې مړه اوس خو به د سره دی نه راځي زه به لاړ شم ابو جهل وی اخنس وی زه به لاړ شم دی نه راځي د ساري بیا یو ځای شو بیا یو بل ته وی اخنس ورته وی ابو سفیان ته وی تا څه واورېده وی ما چې څه واورېدل حق دي ابو جهل ته وی تا څه واورېدل وی ما هم چې څه واورېدل حق دي خو وی زمونږ او د بنو عبدمناف د دې قبیلې سره ضد دی او وی چې دی خیرات کوي موږ هم خیرات کوو چې دی سخا کوي موږ هم سخا کوو خو وی اوس دی کې پیغمبر راغلی موږ پیغمبر د کوم ځای نه راولو زما محترمو خبره مې دې پسې کوله چې ضدباز او ابو جهل او د ضد په بنیاد باندې انسان بیا ایمان نه راوړي نو ضدباز او ایمان یې راونړو نو سازشونه چې دی الله رب العزت چې دی هغه ناکامۍ د یو مسلمان مخالف او د یوسف علیه السلام باره کې رونو څومره سازش وکړو کوی ته واچو بیا خرڅ کو او بیا یوسف علیه السلام له چې لاړو د یعقوب علیه السلام د سترګو بیناییم تللی ده بیا اخره کې خوب رښتیا کیږي ارونه ورته وایي انک لانت یوسف آیا ته یوسف یې وایي او انا یوسف ملامته کوي نه او بیا پلار ته کمیس لیږي او د پلار چې دی هغه سترګو بینایي یې راځي او بیا یې خوب رښتیا کیږي او خپل والد صاحب ته فرمایي یعقوب علیه السلام ته وایي دا هغه خوب دی چې یولس رونه او مور پلار ورته تعظیمي سجده هغه ټیم جایز وه اوس ناجایزه ده نو الله پاک ورته بادشاهت ورکړو رونو یې سازش وکړو د باندې نه یې وویستل او ښار ته لاړل مصر ته زما محترمو چې موږ د مسلمان خلاف سازش نه کوو چې د مسلمان بچی د مسلمان مال د مسلمان پټې دا موږ خپل وګڼو خو په دې حیثیت سره چې څنګه زه د خپل بچي خیال ساتم داسې د بل د بچي م خیال وساتم څنګه د بل خپل د پټي کټي خیال ساتم د بل د پټي کټي خیال هم وساتم بل سره زموږ نه زیاتې ونشي ځکه چې وایي دا ظلم چې دی دا ظلم دی زیاتې دی او الله رب العزت څوک نه رانیسي خو چې کله یې راونیسي وایي بیا یې پرېږدي نه
حدیث پاک کې راځي وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد. قرآن کې الله فرمای ان بطش ربک لشدید، و استاسو د الہ او د رب نیول ډیر سخت دي. نو منګه معاشره کې اوسېږو نو مسلمان سره به ضرور په شان ژوند تیری، او کم بنده چې وي د یو مسلمان په قتل کې شریک شو نو آخرت کې به الله پاک وایي چې آیس من رحمت الله، د الله د رحمت نه ناامید او محرومه شخص دی دا، او د الله رحمت چې دی د هغې 100 درجې دي، او یو درجه یو رحمت الله په دنیا کې راکوز کړی دی چې هغه د مور بچی سره مینه وګوره، د یو غوا خپل بچی سره څومره مینه ده، د یو سپي او خپل بچی کوتري سره څونه مینه ده، دا د یو رحمت حصه ده. او ننن مې رحمت الله سره دی. زما محترمو هغه ننن مې رحمتونه د هغې نه محرومه دی دا بنده، او د دنیا د رحمت نه محرومه دی. نو چې منګه مسلمانان یو چې منګ زمنګ د لاس او د جبو د شر نه بل مسلمان محفوظ وي. الله پاک دې منګ ټولو ایمان کامل نصیب کړي، او الله رب العزت دې زمنګ د شر نه ټول مسلمانان محفوظ کړي، د ټولو شرورو نه حفاظت نصیب کړي. یا الله منګ ټول ته ایمان کامل نصیب کړي. وصلی الله تعالی. Subscribe my channel and press bell icon.